السلام علیکم زیم جی ستاسو رور ستاسو ملګری هاشم علی دی وخت کې جی زرا غلې ما شکر تنگی تا او تاسو ته بزنن هې ما غاڼې د غاڼې څه پروسیس دی او د دې چې کم کم اوزار دی او د اوزار سونو مونږ دی او دا څنګه ګوړه تیاریږي دا جی د دې ډو منې چې کم سٹارټینګ دغه کنه لکه مطلب دې څنګه دې سخت دې چې دې کې ناس کې دا ګوره بټه دا بټه مو ته پښتو کې وایي کله کنه دا جوک دی ته وایي په دې زبان کې دې ته وایي جوک او دا چې کم دې کنه دا دې ته وایي پوک دا دې بټه ته نن ور ورځي او دې کې نن اور بلیږي دای ګولا مخ کې راځي او دا جی دا هغه ماشین دی چې په دې کې د غنینه رسو باسي دا دلته اوس خو دې وخت کې په خل بند دی او لکه مالی دا دغه چې لکه مالی دا غنی دلته کې دی ان تاسو پاتړي دا غنی په دې کې نه باسي دا دلته نو د دې دا دغه چې دلته کې نه جو سوزي دا دلته کې خالی هغه پوک ورځي چې کوم خو دا ای بیا هغه بټه کې ورچی او او دا جوس چې کوم دی نه دا جوس بیا د دې دل تک چې کوم دا ایریا ده کنه په دې کې بیا دا دن نزیا طریقہ ا جوس په دې لاره کې د نزی به انل تک دې ته ټینکې لګې دلې پاغه کې سٹور کیږي ا هم کردار پکې رټول نه غټ دې ماشين دی دې ته وی جنریټر په دې جنریټر باندې دا غاړې چلیږي دا رولر دی دې ته غټ بلټ چې بلټ او په دې باندې چې کوم دا ماشين چلیږي نه غنی نه بجوس وباسي مګر دې اختیار ډیر زیات کول پکارې ما په سیمه کې راځي دنه دوستې دا غاڼې نه چې کم جوس وځي نه هغه جوس بیا دې ټینګې ته راځي دا وره دا هغه پېپ چې په دې کې دا جوس راځي دې ته او په دې کې دا سٹور کیږي د دې نه پس بیا دې دې کړي تا صحیح شولا دا جی دا غنی هغه جوس ته چې په دې کې دا سٹور شي دا کړې ډک شي لاندې د نور بلیږي دا پوخ شي دا دې چاڼ دې د بدن هغه څه ته ورځي شاله دا دغه چې دا تاسو کومه غټه سنتې ویني ګا دې ته وایي وڼا دې معنی دا کړي کې چې کوم دا پرې کړي کې وغیره وایي ځان دې پکې وی خو نه کیو در دکنه هغه لا پکې ښه وي نو وی په دې سم سي معنی دی اترې تر واجی او دا په دې دی لګي دا خور دا د دې کې دا د رنجو دال ته چا دا یو کوالي ده پاره چې دا یې غشي چې کې په دې دا جوړې دي نه دې بیا مخ کې پروسه ته څه کوي پیدا چې کله دې دا مکمل دا ګوړې یې حجي کنه نه دې ته وی رمبه دا رمبین پکې بیا دی وخی په دې مې دا هم بدی مې اخی اړه را رہی دا اوس چکو دی ګرمه ګرمه ګورا تازه او هو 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 زبر نات کلاس ون ها دا ګوله پروسس سٹارټ شوه دی ګوله تیاری ها دا وته ګورم دا ورته دا طریقې دی دا ګوله جوړې دو دا ورته دا یز بیا ناسی سلو پینځه کسان وته ناستی یی دنه چکه او باسی نا دی ویلج لایف